او دا غې نه دا وینې داسې بهېدې او دا اوبه ترې بهېدې او دا اواز دې ولي کېدې او هغه سکروټې مړې کولې. نو خباب رضی الله تعالی عنه دا شپږم نمبر مسلمان دی. د نه 15 صحابه کرام مخکې مسلمانان شو، یعنی په اولینو صحابه کرامو کې دی، شپږم نمبر مسلمان دی. او دی غلام و او دی د یوې ښځې غلام و، د هغې نوم ام انمار. نو چې کله خباب رضی الله تعالی عنه ایمان راوړو که نه، نو د خپلې مالک ام انمار به په ده باندې ډېر زیات ظلمونه کول. روایتو کې راځي وایي دا ام انمار چې ده که نه، دا ام انمار دی به د انګرۍ کار کو. نو دی به چې په اور کې کم سیخان ګرم کړه که نه، نو چې خباب رضی الله تعالی مسلمان شو، دله به یې په هغې باندې داغونه ورکول، په هغې وسپنو به یې ده ته داغونه ورکول. یو ځلې کویله داسې سره کړله، سره هغې ته اور ورته کړه، بیا یې دا اور مړ کړو، داسې سکروټې پاتې شوې. چې سکروټې پاتې شو، دا خباب رضی الله تعالی راوسته او د پاسه یې پې سمله او دې اواز وکړو، وایي څوک داسې نشته چې په دې سینه ورته ودرېږي چې دا ملای دې سکروټو ته ښه مضبوطه ورشي. نو یو بدبخت راغی او هغه د خباب رضی الله تعالی په دې سینه ودرېد. لاندې غاړې دا سکروټې پرتې وې د خباب رضی الله تعالی، دا سرمن به یې داسې ویلي کوله او د هغې نه دا وینې داسې بهېدې او دا اوبه ترې بهېدې او دا اواز دې ویلي کېدې او هغه سکروټې مړې کولې. د دې وجې نه یو ځل عمر رضی الله تعالی عنه داسې ناست و که نه، نو خواله خباب رضی الله تعالی راغی. په دغه وخت کې عمر رضی الله تعالی امیر المؤمنین و. نو خباب رضی الله تعالی خو د لاسه ونیو او په خپل ځای باندې کېنه او په خپله ترې پاڅېد عمر رضی الله تعالی. وی خبابه ته دې ځای زیات حقدار زما نه ته چې ته په دې ځای باندې کېنې، ځکه تا په دین اسلام کې ډېر زیات تکلیفونه برداشت کړي دي، ډېر زیات تکلیفونه برداشت کړي دي. یو ځل د بیا د انګرۍ چلم یې زده کړی، نو دا تورې به یې جوړولې. نو عاص بن وائل دا یو کافر دی، د ده دپاره یې توره جوړه کړې وه. چې توره جوړه کړې وه هغه له یې ورکړه، هغه چې توره واخېسته روان شو ته. نو خباب رضی الله تعالی ته ویل وایي توره خو دې واخېسته خو هغه پیسې خو راکړه که نه، زما مزدوري خو راکړه. نو د عاص بن وائل ورته وي په یو شرط سره دا پیسې درکوم. وي په کوم شرط سره؟ وی تا چې په کوم پیغمبر باندې ایمان راوړی دا ووایه چې هغه نه زه انکاري یم. بس دا ووایه چې د هغه نه زه انکاري یم، دغه پیغمبر زه نه منم. خباب رضی الله تعالی ته وفرمایل وی قسم په الله کو ته مې مړ کې او بیا را ژوندی شم نو بیا ترې نه انکار نه کوم. اوس کو مې ته مړ کوې نو مړ مې کا هم انکار نه کوم، او بیا را ژوندی شم او بیا راته وایې چې انکار وکړه بیا ترې نه کوم، حتی تر دې پورې چې بیا مې مړ کړې. عاص بن وائل ورته وی خوي د مرګ نه پس بیا هم ژوند کې دشته چې ته وای کومړ می کې بیا را ژوندې شمه، بیا هم ژوند شته ته مشرکین دغه دوباره ژوند نه مانه کنه. نو خباب رضی الله تعالی ته فرمایلی او دوباره ژوند شته دی، بیا به موږ را ژوند کیږو. نو دی عاص بن وائل ورته وی ته غلام غریب سړی او زه مالدار یم، نو کو د مرګ نه دوباره را ژوندې شم رستو الته بر سره بیا هم ډېرې پیسې او مال به وي سړی الته به درکما، الته به ډیر بدبخت موږ داسې لیدلی که نه، څوک ورته ویل ګورې دا پیسې درته نه بخم په ورځ د آخرت په نه غواړم، دی ورته وایي هرته یې رانه غواړه. بیا ځان دا خبره به هغه سړی کوي د چا چې په آخرت باندې ایمان نه وي. څوک چې په آخرت باندې ایمان لري که نه، هغه به تا ته جړا فریاد شروع کړي چې زما نه ډبل پیسې والا خو د الله دپاره ما معاف کاسې چې په میدان محشر کې زما ګریوان ته چېرته لاس روانه چي. نو دا کم سړی وایي که نه، وایي په هغې جان کې به ګورو هلته به یې درکم. دا د عاص بن وائل د کافر خبره ده. عاص بن وائل خباب رضی الله تعالی ویل وی الته به درکم، الته به بیا ګورو ځه الته به درکم. نن ځان ته مسلمان وایي چې هغه ته هم ته وایي زما حق راکړه، دی ورته په هغه جان کې به ګورو مړه. د خدای کافر خبره ته هم دلته کوي څنګه چې د هغه په آخرت ایمان نه و، معلومه کې داسې اسلام په آخرت ایمان نشته، اسلام ایمان نشته. نو عاص بن وائل ورته وویل وی ټیک ده هلته به زما مال هم وي اولاد به هم وي هر څه به راسري هلته به بیا درکمه. په دې باندې الله تبارک وتعالی د آیاتونه نازل کړو. افرأیت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا اطلع الغيب ام اتخذ عند الرحمن عهدا. الله تبارک وتعالی د سوره مریم د آیاتونه نازل کړو. نو دا د خباب رضی الله تعالی عنہ مبارک نازل شوی چې کله ورته دی کافر د پیسو انکار وکړ، نو د تم په دین اسلام کې ډیر زیات تکلیفونه میلاو شوي دي په ابتدایي زمانه کې.